کل دا خوګوالې چې ده کنه او دا ځوان چې د نور څه واکي او خپل غزل پېښ کړي فاین ده. مین منم ټول پالا تانی دا مین منم ټول ټالا توانی دا او زما برخد مین نه دانی دا مین منم ټول ټالا توانی دا او زما برخد مین نه دانی دل تزڑ گٹھل پزر شی پسر نشی دل تزڑ گٹھل پزر شی پسر نشی دل تزڑ گٹھل پزر شی پسر نشی دل حضر گٹل پزر شی پسر نشی پدے خار کس گرانی سرزانی دل حضر گٹل پزر شی پسر نشی دل تزڑ گٹل پزر شی پسر نشی پدے خار کس گرانی سرزانی دا پدے خار کس گرانی سرزانی دا زد سوزم خود رانوان اخلی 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 ستاس پرلے پرلے گلاب گلاب زوانی ستاس پرلے پرلے گلاب گلاب زوانی دا ستاس پرلے پرلے گلاب گلاب زوانی دا پر ہزل میں حس بے حصہ گل گل ناشو پر ہزل میں حس بے حصہ گل گل ناشو پر ہر زڑ میں حس بے حصہ گل گل ناشو پر ہر زڑ میں حس بے حصہ گل گل ناشو سانگ سانگ پیوست لیستو مانی دا سانگ سانگ پیوست لیستو مانی دا سانگ سانگ پیوست لستو مانی دا پر ہر زڑ میں حس بے حصہ گل گل ناشو پر ہر زڑ میں حس بے حصہ گل گل ناشو سانگ سانگ پیوست لستو مانی دا سانگ سانگ پیوست لیستو مانی دا زخ پل غم دزل دا درد پلاس تصویر کلم زخ پل زل دا درد زخ پل غم دزل دا درد پلاس تصویر کلم
زخپل غم د درد زخپل غم د زړه د درد پلاس تصویر زخپل غم د زړه د درد پلاس تصویر کړم ستا د سترګو په نصیب کی حیرانی دا ستا د سترګو په نصیب کی حیرانی دا ما د رخ خال پسرو وینو را تازه کړو ما د رخ خال پسرو وینو را تازه کړو ما د رخ خال پسرو وینو را تازه کړو ما د رخ خال پسرو وینو را تازه کړو پج بند لا زوالا تابانی دا پج بند لا زوالا تابانی دا پج بند لا زوالا تابانی دا سمندر دے د نظر سترگی وا مخلا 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 پکہ غسیو شور یو روانی دا پکہ غسیو شور یو روانی دا پکہ غسیو شور یو روانی دا نیسیال او نمیسال او نسانیشتا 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 بیننگی دی هم جانانا لاسانیدہ بیننگی دی هم جانانا لاسانیدہ ما د زړه ټوټې را ټولې کړې کناکړې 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 پاپ برخ خدای لیکلې پیمانی دا پاپ برخ خدای لیکلې پیمانی دا پاپ برخ خدای لیکلې پیمانی دا پیاوا ادا خپل ټول کائنات باج کړی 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 د سایل برخص داسې تالانی دا د سایل برخص داسې تالانی دا مینا منم ټول ټالا تاوانی دا خو زما برخه د مینې نادانی دا.